Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. The first year mathematics day, unit number first, complex numbers. The complex numbers properties mang shuru kari wi. Previous video ku manga associative property manga kari wa. Yani addition is associative or multiplication is associative. Aw this are related exercise na question am kari. Nan ci man kama property kau na da zaman sarada multiplication is distributive over addition. Yani distributive property with respect to multiplication over addition. That is Z1 multiplied by Z2 plus Z3 is equal to Z1 multiplied by Z2 plus Z1 multiplied by Z3. Now these are related exercise ki chikam question de nidaba ku inshallah. اوس دلته دا کومه پراپرټي چې دا به موږ ثابت کوو او بیا ایکسرسایز کې چې کوم کوېسچن دی په هغې باندې به دا پراپرټي موږ ویریفای کوو. اوس راځو موږ د دې پروف ته. ګورئ څنګه چې موږ په ریل نمبر کې ویلي وو خو فرض کا زموږ سره 3 نمبر وي لکه زه ولیکم داسې دا زموږ سره یو 3 نمبر دی. اوس خو زه دا داسې ولیکمې چې 5 multiplied by 6 plus 7. نو دلته ګورئ ډسټریبیوټیو لا موږ څه ته وایو؟ ډسټریبیوټیو لا موږ ته دا وایي چې دا موږ داسې هم لیکلی شو، یعنې دا موږ داسې هم سالو کولی شو. یعنې که زه داسې ولیکمې چې 5 times 6 او بیا پلس ولیکم او بیا ولیکو 5 times 7. نو دلته ګورئ د دې نه زموږ سره کوم ریزلټ راځي نو دا به زموږ سره د دې نه راځي. دلته ګورئ اصل کې د ډسټریبیوټیو مطلب دا دی، یعنې ډسټریبیوټیو لا اف ملټیپلیکیشن اوور ایډیشن. دلته اصل کې موږ دا ملټیپلیکیشن چې کوم دی دا ډسټریبیوټ کوو اوور ایډیشن. یعنې دلته که موږ وګورو دا 5 زموږ سره ډسټریبیوټ کیږي، دا د 6 سره او د 7 سره. دا خو موږ په ریل نمبر کې دا خبره کړې وه. اوس دلته زموږ سره کمپلیکس نمبر دی، نو که فرض که زموږ سره 3 کمپلیکس نمبر وي Z1 Z2 Z3 نو د دې لپاره به یعنې په کمپلیکس نمبر کې زموږ سره دا کوم پراپرټي چې دی دا هولډ کیږي. اوس دا موږ پروف کوو نو را به شو پروف ته. یعنې multiplication is distributive over addition, that is Z1 multiplied by Z2 plus Z3. دا به زموږ سره برابري د Z1 multiplied by Z2 او پلس Z1 multiplied by Z3. لکه فرض که دا زموږ سره Z1A plus B iota Z2C plus D iota او بل زموږ سره Z3E plus F iota. نو اوس دا کومه پراپرټي چې ده دې کې ګورئ زموږ سره یو لیفټ هینډ سایډ دی یو رایټ. دا اوس موږ د دې دا موږ کوو چې دا لیفټ هینډ سایډ به د رایټ سای برابر وي. نو موږ به پس داسې وکړو چې دې نه به دا لیفټ هینډ سایډ راوالو. اوس لیفټ هینډ سایډ زموږ سره څه دی؟ یعنې Z1 multiplied by Z2 plus Z3. اوس Z1 زموږ سره څه دی نو دا ولیکئ. Z1 زموږ سره دی A plus B iota او بیا زموږ سره دې بریکټ کې چې څه دي اول به موږ دا پروسس وکړو. یعنې Z2 او Z3 به اول موږ ایډ کړو. نو Z2 زموږ سره څه دی؟ C plus D iota او بیا پلس Z3 زموږ سره دی E plus F iota. نو دلته به موږ داسې وکړو چې دا به اوس موږ جمع کړو. نو ریل به د ریل سره، یعنې سی به د ای سره او دا ډي به د دې اف سره
موږ جمع کړو. نو دا به موږ داسې ولیکو چې C پلس E دا زموږ سره هغه ریل شو او پلس D پلس F دا زموږ سره هغه imaginary شو. By definition of addition of complex numbers یعنی addition موږ څنګه کوو نو په هغه طریقه باندې دا موږ ولیکل. اوس دلته د دې addition وشو، اوس په دا موږ د دې سره multiply وکړو. نو دې کې به ګورئ فرست موږ داسې وکړو چې دا A به multiply وکړو د C پلس E سره او بیا به دا A multiply وکړو د D پلس F سره او دغه شان بیا به د B ایوټه د دې دواړو سره multiply وکړو. نو دا به زه داسې ولیکم نو دا به زموږ سره داسې شي دا A به د دې سره multiply شي یعنی AC پلس AE به شي. دغه شان دا A به ور multiply شي دا به شي AD پلس AF په دې سره ایوټه به ولیکئ یعنی دا ایوټه د دې D سره د F سره ده نو دا به د دې A سره راشي یعنی AD ایوټه او AF ایوټه. دغه شان دا به ملټیپلای شي نو دا به زموږ سره شي BC ایوټه او پلس BE ایوټه او پلس دغه شان دا به ملټیپلای شي. دلته ګورئ دا B او D پلس F او دلته دا ایوټه او دا ایوټه چې ملټیپلای شي نو دې نه راځي ایوټه سکویر. نو دا به زموږ سره داسې شي دا به په خپل ځای ولیکو دلته ایوټه سکویر د -1 برابر دی نو دا -1 دلته راځي دا به دې سره ملټیپلای شي نو دا به اصل کې زموږ سره داسې شي چې -B او D پلس F. اوس په دا موږ ور ملټیپلای کړو دا نور په خپل ځای بیا ولیکو دا به زموږ سره شي ګوره -BD به شي او دا به شي -BF. اوس دې کې ګوره کم ریل چې دي هغه به موږ ځان له ولیکو یو ځای ته به راوړو داسې او چې کم امیجنري دي نه چا سره ایوټه هغه به ځان له ولیکو. نو ګورئ زموږ سره یو AC دی بل AE دی دغه شانه -BD دی او -BF دی او بیا پلس دلته ګورئ که موږ دې ایوټه کامن کړو نو دا امیجنري به زموږ سره داسې شي AD پلس AF او پلس BC او پلس BE او ایوټه ته کامن کوي یعنی دا زموږ سره هغه لیفت هند ساید شو. ټیک شو. اوس په موږ راوالو رائټ هند ساید. رائټ هند ساید زموږ سره څه دی دا رائټ هند ساید دی. نو دې کې ګورئ Z1 او Z2 ملټیپلای شوي نو Z1 زموږ سره څه دی A پلس B ایوټه او Z2 زموږ سره څه دی C پلس D ایوټه او بیا پلس A ملټیپلای شوی دی یعنی Z1 د Z3 سره ملټیپلای شوی دی نو A پلس B ایوټه دا ملټیپلای شوی دی د E پلس F ایوټه سره. اوس ګورئ که دا موږ ملټیپلای کړو نو ګورئ دا A د C سره ول ملټیپلای کیږي AC به شي بیا دا A موږ د D ایوټه سره ملټیپلای کوو
نو دا به زمونږ سره شي پلس اے ډي آیوټا. دغه شان بیا د دې بي آیوټا نمبر د دا به د دوه سره ملټیپلای شي نو پلس دا به شي بي سی آیوټا او پلس دا بل به شي بي ډي آیوټا سکویر. دغه شان دا دوه اوس ملټیپلای کوو دلته به پلس ولیکو نو a به د دې دوه سره ملټیپلای شي a e به شي پلس a f آیوټا به شي بیا پلس b e آیوټا به شي او پلس بی اف آیوټا سکویر به شي. اوس ګورئ موږ ته پته ده چې آیوټا سکویر د -1 برابر دی نو دا پلس په دلته ماینس شي دلته به دا پلس شي ماینس شي نور په خپل ځای دغه شان ولیکو یعنی دا پلس په ماینس شي دا به بی ډي شي او دا به ماینس بی اف شي. اوس دلته ګورئ دا زه داسې لیکلی شم یعنی اے سی او په دې کې بل زموږ سره ریل څه دی ماینس بی ډي دا په ځان نه ولیکم او پلس دا زموږ سره یعنی اے ډي او پلس بی سی دا زموږ سره هغه امیجنري شو او پلس دغه شان دلته هم ګورئ خو دلته زه ولیکم اے ای او ماینس بی اف دا ریل او پلس اے اف او پلس بی ای دا امیجنري. اوس په دغه طریقه ګورئ دلته دا من داسې جمع کولی شو یعنی اے سی ماینس بی ډي او په دې سره زه ایډ کما اے ای ماینس بی اف ٹھیک شو او دغه شان پلس د دې سره یعنی اے ډي پلس بی سی په دې سره زه ایډ کما اے اف پلس بی ای او آیوټا ته سکو کامن کو یعنی دا وسره زه ایډ کړم. اوس ګوره دلته دا زه داسې لیکلی شم خو لږ ترتیب وله زه ورکمې خو مونږه لیفټ هینډ سایډ ته وګورو نو هغې سره زموږ سره راغلی چې اے سی او پلس اے ای دی ټیک شو نو که زه دلته دا اے ای را مخکې کړمه او ماینس بی ډي وروسته کړمه نو څه فرق نه کوي یعنې دې ترتیب په موږ دلته جوړولی شو نو ګورئ دا موږ داسې هم لیکلی شو چې اے سی او پلس بیا ولیکو اے ای او ماینس بی ډي او ماینس بی اف او دغه شان دا هم لږ ترتیب کې کړو یعنی اے ډي پلس اے اف را مخکې کړو او پلس بی ای نو دا ګورئ زموږ سره رایټ هینډ سایډ شو ټیک ده. اوس تاسو وګورئ که موږ لیفټ هینډ سایډ ته وګورو او رایټ هینډ سایډ ته وګورو نو ګورئ لیفټ هینډ سایډ زموږ سره برابر شو د چا د رایټ هینډ سایډ لہذا یا موږ داسې ویلی شو چې 10 دا زموږ سره ایکول رالی
اوس دې سره ریلیټډ ایکسرسایز کې کوېسچن چې کوم دی دا به کوو انشاءالله. اوس ګورئ دا کومه پراپرټي چې ده دا بوک کې هم شوې ده، ټیک ده، دا او هغه یو شی دی. هلته ګورئ دې نه که موږ A کامن والو نو C پلس E به شي، یعنې دلته وګورئ C پلس E به شي، بیا ماینس B دلته کامن اخیستی نو D پلس F به شي. ټیک شو؟ نو دغه څنګه چې دا طریقه موږ وکړه دې هم دلته وایي ګوره چې Z1 دا یو دی، A پلس B یو دا Z2 دا Z3 دی، نو دا بیا لیفټ هینډ سایډ راغستی دی A پلس B ایوټا او دا دواړه اول جمع کړي دي. نو په دې کې ګوره ریل پارت به د ریل سره C پلس E او بیا پلس D پلس F. ټیک شو؟ بیا یې داسې کړي دي چې دا یې د دې سره ملټیپلای کړی دی. خو دلته ګوره دې ملټیپلیکیشن داسې کړی دی by definition of multiplication of complex number. د دوه کمپلیکس نمبر یو د هغې ملټیپلیکیشن به موږ څنګه کوو، نو د هغې لپاره چې کومه طریقه ده نو په هغه طریقه باندې هغو ډایرکټ دلته کړی دی. ټیک ده؟ خو ما ستاسو د پوهې دپاره دلته ایکسپلینیشن سره ځکه وکړو چې تاسو پوه شئ. دغه شان بیا دا Z1 او Z2 ملټیپلای کړي دي او Z1 او Z3 بیا یې جمع کړي دي، نو Z1 او Z2 دلته ملټیپلای کړي دي او دغه شان Z1 او Z3 ملټیپلای کړي دي او بیا یې ایډ کړي دي. نو دلته چې کوم ملټیپلیکیشن شوی دی نو دا by definition of multiplication of complex numbers. لکه څنګه چې ګورئ موږ اوله کې تاسو ته وویل چې ملټیپلیکیشن موږ په دې طریقه باندې کوو، یعنې ملټیپلیکیشن اف ټو کمپلیکس نمبر. ګورئ ملټیپلیکیشن موږ دلته څنګه کوو، دا Z1 دی او دا Z2 دی، نو Z1 او Z2 چې موږ ملټیپلای کوو نو ګورئ دا موږ داسې لیکو چې A پلس ایوټا B او C پلس ایوټا D دا موږ ملټیپلای کوو، نو دا به زموږ سره د څه برابر شي، د AC، یعنې A به د C سره والی او ماینس B به د D سره، ځکه چې ایوټا او ایوټا ملټیپلای کېږي نو دې نه ایوټا سکویر راځي او دا ماینس برابر وي، په دې وجه باندې دلته دا زموږ سره ماینس B D لګي، بیا پلس ایوټا به دې کامن کوي او AD پلس BC به ولیکئ. نو دا زموږ سره د ملټیپلیکیشن لپاره طریقه ده. اوس راځو ایکسرسایز 1.2 ته، او ایکسرسایز 1.2 کې زموږ سره کوېسچن نمبر 3 چې کوم دی دا Z1 یو کمپلیکس نمبر دی او Z2 بل دی او دا Z3 دی. نو وایي چې تاسو ویریفای کوئ ډسټریبیوټیو پراپرټي اف ملټیپلیکیشن اوور ایډیشن. اوس دلته ګورئ ډسټریبیوټیو پراپرټي ویریفای کول دي، دلته زموږ سره درې کمپلیکس نمبر دي. نو را به شو د دې سلوشن ته. اوس کوم کمپلیکس نمبر چې موږ راکړي درې، اوس دلته ډسټریبیوټیو پراپرټي ویریفای کول دي، یعنی Z1 multiplied by Z2 plus Z3 چې دا به ایکولی د Z1 multiplied by Z2 او پلس Z1 multiplied by Z3. نو موږ به داسې وکړو چې په دې کې به دا لیفټ هینډ سایډ فرسټ راوالو، لیفټ هینډ سایډ. اوس لیفټ هینډ سایډ زموږ سره څه دی، Z1 multiplied by Z2 plus Z3. نو پس په ګورئ موږ Z1 ولیکو، Z1 زموږ سره څه دی، انډر روټ 3 پلس انډر روټ 2 ایوټا، او دا Z1 او Z2 Z3 به اول جمع کړو ځکه چې دا په بریکټ کې دي، یعنی Z2 زموږ سره څه دی، انډر روټ 2 ماینس انډر روټ 3
د دې سره به Z3 زموږ سره دی 2 minus 2 iota. نو دا به زموږ سره شي under root 3 plus under root 2 iota. اوس دا موږ جمع کوو نو ریل به د ریل سره او ایمیجنري به د ایمیجنري سره، یعنی دا under root 2 به موږ جمع کو د 2 سره او بیا پلس دا ماینس under root 3 iota دا به موږ جمع کو د دې سره، یعنی دلته پلس دا ماینس کیږي ماینس 2 او کوم چې دلته ایوټا کامن کو یعنی دې ځینې به دا ایوټا لري شي. نو دلته به ګورم موږ داسې وکړو چې دا انډر روټ 3 چې کوم دی دا به اول موږ د دې دوه سره ملټیپلای کړو، بیا به انډر روټ 2 ایوټا د دې دوه سره سکو ملټیپلای کړو، یعنی دا اصل کې اوس موږ د دې سره ملټیپلای کوو. دا به موږ داسې ولیکو اوس ګورئ دا چې موږ ملټیپلای کوو دا انډر روټ 3 به د دې انډر روټ 2 سره ملټیپلای شي. دلته کوم سوچ کې ګوره دا سکوير روټ اف 3 دی او دا سکوير روټ اف 2 دی. نو ګورئ موږ داسې کولای شو چې دا دواړه موږ په یو کې داسې ولیکو، دا پراپرټي زموږ سره شته 3 ملټیپلایډ بای 2 او بیا پلس دا 2 به ملټیپلای شي د دې انډر روټ 3 سره. دغه شان دلته یعنی دا به اوس موږ د دې سره ملټیپلای کوو دې سره او د دې سره، نو دا به زموږ سره ګوره پلس او ماینس راځي. ټیک ده، یعنی دا انډر روټ 3 اصل کې دلته موږ ولګو نو پلس انډر روټ 3 به دې سره ملټیپلای کیږي، نو دا به شي ماینس انډر روټ او 3 او 3 چې ملټیپلای شي نو په یو کې موږ داسې لیکلی شو چې 3 ملټیپلایډ بای 3 او دغه شان دا خو موږ د دې سره ملټیپلای کوو نو دا به زموږ سره شي. په یو خبره زده کړئ چې دلته به د دې سره ایوټا لیکو ځکه چې دا ایوټا د دې سره دا د دې سره نو که دا موږ د دې سره ملټیپلای کوو نو ایوټا به ورسره لګي او دا بل به شي ماینس 2 انډر روټ 3 او د دې سره هم ایوټا ولګوئ. دغه شان اوس د دې نمبر دی پلس نو دا کوم د دې سره ملټیپلای کوو نو انډر روټ او 2 2 ملټیپلای کیږي دا به 4 شي او ایوټا ورسره ولګوئ او دا چې د دې سره ملټیپلای کوو نو پلس 2 انډر روټ 2 او ایوټا ورسره ولګوئ. دغه شان دا انډر روټ 2 دی او دا انډر روټ 3 دی، نو پلس او ماینس دلته پلس او ماینس ماینس راځي او دا انډر روټ 2 چې د دې سره موږ ملټیپلای کوو یعنی یو انډر روټ به ولیکو او 2 به د 3 سره ملټیپلای شي. په دلته ګوره د دې سره ایوټا ده او دلته هم دا به ایوټا سکویر شي، نو ایوټا سکویر زموږ سره د څه برابر دي د ماینس 1 نو لہذا دا ماینس پس کی پلس کی او دغه شان دلته هم ګورئ ماینس 2 انډر روټ 2 او ایوټا او ایوټا ایوټا سکویر نه راځي نو دا ماینس په موږ سره سکی پلس کی. اوس دا کوم اوس سمپلیفای کو نو دینه براشي انډر روټ 6 او پلس 2 انډر روټ 3 بشي ماینس دا بشي سکویر روټ 9 نو 9 زموږ سره برابر دی د 3 نو ماینس 3 ایوټا به سره ولیکئ او دا بشي ماینس 2 انډر روټ 3 ایوټا او پلس دا بشي 2 ایوټا ځکه چې 4 د سکویر روټ نه وځي نو 2 راځي او پلس 2 انډر روټ 2 ایوټا بشي او دا بشي پلس انډر روټ 6 بشي
او پلس 2 انډر روټ 2. اوس ګوره که موږ داسې وکړو ریل، نو ګوره انډر روټ 6 سکویر روټ اف 6 او یو دا دی، نو دا دواړه به شي 2 انډر روټ 6 به شي. بل ریل که موږ وګورو دا دی پلس 2 انډر روټ 3. ټیک شو. او دغه شان بل که موږ وګورو نو دا دی پلس 2 انډر روټ 2. او imaginary minus 3 iota او پلس 2 iota. نو دینه ماینس iota رالی، یعنی که موږ ولیکو ماینس 1 iota ټول نه کامن کو، او ماینس 2 انډر روټ 3 یو دا ولیکو. ټیک شو. او بل څه پاتې شو پلس 2 انډر روټ 2 iota. ساري iota ور ټول نه کامن ولی دې له به ورکو 1، یعنی دا زموږ سره هغه لیفت هینډ سایډ شو. اوس په موږ راوالو رایټ هینډ سایډ. رایټ هینډ سایډ زموږ سره څه دی z1 multiplied by z2 plus z1 multiplied by z3. نو دې کې به موږ داسې وکړو ګورئ z1 زموږ سره څه دی انډر روټ 3 پلس انډر روټ 2 iota. دا ملټیپلای وکړو د z2 سره. z2 زموږ سره څه دی انډر روټ 2 ماینس انډر روټ 3 iota. بیا پلس z1 بیا ولیکئ انډر روټ 3 پلس انډر روټ 2 iota. او د z3 سره ملټیپلای کوي، نو z3 زموږ سره دی 2 ماینس 2 iota. نو دلته به ګورئ داسې وشي چې دا انډر روټ 3 به اول د دې دواړو سره ملټیپلای شي، بیا پلس دا انډر روټ 2 iota دا به د دې دواړو سره څه شي ملټیپلای شي. بیا دغه شان ګورئ دلته دا انډر روټ 3 دا به د دې دواړو سره ملټیپلای شي 2 ماینس 2 iota. بیا پلس iota دا به د دې دواړو سره ملټیپلای شي 2 ماینس 2 iota. نو دلته ګورئ دا انډر روټ 3 دی او انډر روټ 2 دی، نو دا به انډر روټ 6 شي، ځکه چې 3 او 2 په یو انډر روټ کې موږ لیکلی شو ملټیپلای کولی شو. او ماینس انډر روټ دلته دا 3 او 3 دی نه 9 راځي او iota به ورسره ولیکو. بیا پلس دا به زموږ سره شي انډر روټ 4 او iota به ورسره ولیکئ. او پلس او ماینس دا به ماینس شي انډر روټ 2 3 چې ملټیپلای شي 6 به شي، خو دلته iota او iota چې ملټیپلای شي دی نه iota سکویر راځي او iota سکویر د ماینس 1 برابر وي، لهذا دا ماینس په څه کې پلس کې. او پلس دغه شان دا به زموږ سره شي 2 انډر روټ 3 او ماینس 2 انډر روټ 3 iota به شي او پلس 2 انډر روټ 2 iota به شي او پلس او ماینس ماینس انډر روټ 2 او iota او iota نه iota سکویر راځي، نو دا ماینس به بیا پلس شي. دلته ورسره 2 ولیکئ. دا به زموږ سره اوس داسې شي یو انډر روټ 6 دا دی یو دا دی، نو 2 انډر روټ 6 به شي ماینس سکویر روټ 9 دی، نو دې نه راځي 3
او ایوټه به ورسره ولیکئ پلس د دې نه راځي 2 او ایوټه به ورسره ولیکئ دا او دا خو جمع شو بیا پلس 2 under root 3 او minus 2 under root 3 iota او plus 2 under root 2 iota او plus 2 under root 2 اوس کوم ریل ځان له ولیکو یعنی 2 under root 6 یو دا شو بل پکې زمونږ سره شو plus 2 under root 3 او بل پکې زمونږ سره شو 2 under root 2 plus 2 under root 2 او plus imaginary نو ګوره minus 3 iota plus 2 iota نو دې نه راځي minus iota یعنی minus 1 به زه ولیکم او بل به ولیکم minus 2 under root 3 او بل به ولیکم plus 2 under root 2 او iota به کامن شي دا زمونږ سره شو دویم نمبر from 1 and 2 یعنی دا زمونږ سره دویم نمبر شو we get the required result یعنی left hand side زمونږ سره برابر شو د right hand side نو دا زمونږ سره څه شو verified شو یعنی موږ داسې لیکلی شو چې hence verified یعنی Z1 multiplied by Z2 plus Z3 دا زمونږ سره equal رالی د Z1 multiplied by Z2 او plus Z1 multiplied by Z3 نو دا زمونږ سره question number 3